أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته، ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. پتیر آیاتونو مبارکو کې د یهودو هغه شرارتونه او د هغوی هغه ګستاخي د انبیاء کرام علیهم الصلاة والسلام په شان کې، او خصوصا د حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام په شان کې چې د هغوی کومه رویه وه هغه ذکر شوه، چې حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام ته د ده د عیسی علیه السلام مور حضرت مریم علیه السلام ته ډیر بد نسبتونه به یې کول، ډیره ګستاخي به یې کوله، ډیره سپینسترګي به یې کوله. آخر دا چې حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام قتل ته اقدام وکړ، او بیا به دوی ویل هم دا چې موږ عیسی علیه الصلاة والسلام قتل کړی دی. الله رب عزت فرمایي نه، داسې نه وه. وما قتلوه یقینا بل رفعه الله الیه، مخی ذکر شو وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. د عیسی علیه الصلاة والسلام قتل کړی نه دی، بلکې الله رب العزت حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام ډیر په حفاظت سره پورته کړی دی، د دې د شر نه محفوظ کړی دی، خپل ځان ته اسمانونو ته خېژولی دی. الله پاک فرمایي حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام ژوندی دی، عیسی علیه السلام ژوندی دی، په آسمانونو کې ژوند تېری، په آخره زمانه کې واپس به دې دنیا ته راکوزیږي، په دغه دنیا کې به بیا ژوند تېری، او په دغه دنیا کې به یو مثالی امن قایمیږي. عیسی علیه الصلاة والسلام د دین اسلام خدمت به کوي، پرچار د دین اسلام به کوي، د امتی په حیثیت باندې به راځي. دای متعلق مخی خبر ذکر شوی وي، خو الله فرمایي چې کله واپس راشي نو حالات به داسې وي، حالات به داسې وي چې د دغه اهلي کتابو نه به هیڅوک داسې نه وي چې هغه به د ایمان نه وروسته پاتې کیږي، بلکې ټول به راځي په حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام باندې به متفق وي، ایمان به راوړي، دا به یو وخت راځي. نن خو یهود شرارتونه کوي، د حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام خلاف کوي، د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خلاف کوي، د هغوی په شان کې ګستاخي کوي. خو یو وخت به داسې راځي، یو وخت به داسې راځي چې په دې دنیا کې به چې کم دی نو ټول څه شی شي، مؤمنان به شي، ایمان به راوړي. فرمایي و ان من اهل الكتاب، او نشته دی هیڅوک د دغه اهل کتابونه، الا ليؤمنن به، مگر خامخا ایمان بروڑی دی، بیهی پدغ عیسی علیہ السلام باندی قبل موتی ہی، مخد مرگ ددنا. عیسی علیہ السلام و سلام لا وفات شوین دی، عیسی علیہ السلام و سلام دا وفات نا مخی مخی دا طول و پی ایمان روڑی، یوزل بی منی، یوزل بی منی. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ او پورز د قیامت باندې یکونو شبا د عیسی علیہ السلام علیهم پدې باندې شهیدا، گواهی کوونکې، دا به شاهد وګرځي. دغه یهود چې دا ډیر شرارتیان خلک دي، ډیر شرارتیان خلک دي، ډیر ګستاخ خلک دي، او دا فتنی د یهودیت د نصرانیت قسمه قسم فتنی دا خو روانې دي، او کله کله د دې پیروکار دا په نور جامو کې مراشي.
مګر تاسو په خپل ملک ګوري او زمون حق پرس علما محققین علما پوی علما ویخ بیدار علما هغه تاسو ته مخکې نشاندهی کوي چې دا کومه فتنه ده او کوم خلک دي او په څه ایجنډا باندې راغلي دي او د دې منصوبه څه ده او کار څه دی. ټول خلکو په لوی اعتمادو خو مولانا مخکې نه ویلي دا د یهودو ایجنډ دی. څه شی دی دا؟ یو کس درته یادول وي دا څه شی دی؟ د یهودو ایجنډ دی. یهود شرارتیان خلک دي، ګستاخ خلک دي، د دین او د اسلام خلاف خلک دي، د علما او د دیندار طبقې خلاف خلک دي. څوک؟ یهود. ډېر زدیان خلک دي او هم د دې په مشن باندې چې کوم دی نو دغه عمران راغلی و او موږ تاسو خو چې کوم دی نو اول نه پېژنده، خو په ابتدا کې درته چې کوم دی نو زموږ چې کوم د علماو قائد دی نو هغه درته مخکې نه نشاندهي کړې وه. ګورې ځان ته نه ساتئ، دا د یهودو ایجنډ دی، د یهودو ایجنډ دی، ځان ته ساتئ. زموږ خلکو بیا د مولانا پسې بدوېده وګوره، وایي دته یهودي وایي، دای په اشارو باندې چلیږي که نه چلیږي. تاسو وکتم چې څنګه بایي شرارتونه کول، د پیغمبر په شان کې ګستاخیانې به کولې، داسې د ده پیروکار هم کوي، د ده پیروکار هم کوي. دا اوس ورځې مخکې تاسو په میډیا باندې یو ډېر شهرت حاصل کړ، یو بیان چا یو رپورټ یې ماشوم دی نو څه ګډې وډې وایي، څه ګډې وډې وایي. د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د شان سره د ده شان برابر کړ. تاسو اورېدلی دي پخپله چې د ټولو نه لوی سعادتمند مور او پلار چې کوم دی، د حضور پاک علیه الصلاة والسلام هغه والدین وو چې د نبی علیه الصلاة والسلام په شان یو لوی لویه هستي او یو باکمال شخصیت هغه زیږولی دی. او دویم چې کوم دی نو په دنیا کې د ټولو نه لوی سعادتمند او خوشقسمت او لوی خلک چې کوم دی نو هغه څه شی دي؟ د عمران دغه مور او پلار دي. چې د عمران خان غوندې چې کوم دی نو یو سعادتمند شخصیت یې زیږولی دی، بدبخته خیال هم شو. نو د پیغمبر سره یو شان کوي که نه یو شان کوي؟ دا د پیغمبر په شان کې ګستاخي نه ده. هغه چې کوم دی نو دا یو ورځ دوه مخکې تاسو د یو بدبخته مولا د خولې نه هم چې کوم دی نو واورېده چې هغه وایي دی نو دا د پیغمبر د درجې نه څه کم نه دی. ښه صراحت سره یې ویلي دي د پیغمبر د درجه نه څه کم ده، درجه د ده نه ده. خو بیا هم چې کوم دی نو مسلمانانو کې خو غیرت شته یې که نه؟ مسلمانانو کې غیرت وي. هغه چې رانیولی دی داسې کړی دی چې ټولو خلکو دپاره عبرت وګرځولو. نو ما ملګري ناستو هغې ویل زه دا ولې عبرت شو، تر اوسه خو به دې ډېره بې حیایي کوله، ډېره ګستاخي به یې کوله، اوس به لږ احتیاط کوي، اوس به داسې خبرې نه کوي، ځکه چې زموږ په دې خلکو کوم بعضې خلک داسې شته دی چې هغې کې څه ایماني جوش او جذبه شته، څه غیرت په کې شته دی، په خپل پیغمبر او د خپل پیغمبر په ناموس باندې غیرت کوي، څوک داسې ګډو وډو ته نه پرېږدي. نو هغه د دې خلکو دپاره عبرت وګرځېد. نو مایل او ټیک ده، اوس به لږ احتیاط کوي. بې حیایي الله رب العزت خو چې کوم دی نو څه شی کوي؟ صبر کوي. د الله صبر ډېر لوی دی، رحیم ذات دی، کریم ذات دی. او همدغه رنګ چې کوم دی نو الله رب العزت ډېر لوی صبر والے ذات دی. خو بیا کله چې الله پاک چاته چې کوم دی نو مهلت ورکړی وي، هغه په دې خپل بې حیا کې سرکشي کوي کوي کوي، رو رو مخکې ځي، رو رو مخکې ځي، اخري یو حد ته ورسي. چې یو حد ته ورسي نو الله پاک په آخره کې رونیسي. الله پاک دا دې ته استدراج وایي چې ته څه کوې، کوه مله خیر دی. ده چې کوم دی د قوم زنانه چې کوم دی نو بربنډ په دې دغه باندې ونه ګډولې په دې روډونو باندې، مخې خو به لا ګزاره کوه چېرته پارکونو کې، په جلسو کې، چېرته به یو شیرته به اوس داسې چې کوم دی نو بالکل سر عام دا دوه درې ورځې مخکې چې کوم دی نو تاسو به کتلي وي په میډیا باندې چې یو بدبخته زنانه هغه راوتې ده او په میدان باندې ګډیږي، د خلکو په منځ کې ټول خلک تماشې ته راغونډ شوي دي او دا چې کوم دی نو خپلې کپړې مچتې کړي دي، خپلې کپړې هم د ځان نه لرې کړي دي، ګډیږي په میدان باندې، په بازار، په روډ باندې. نو چې دومره حد ته چې کوم دی نو دا بې حیایي ورسي، دومره حد ته د دې چې کوم دی سرکشي ورسي، نو الله پاک به بیا د دې گرفت نه کوي. ان بد شرب بے کل شدید، د الله رب العزت نیول خو بیا ډېر سخت دي که نه؟ بیا نه څوک ځان نه شي خلاصولی.
او سم دغه بعضی ساده مسلمانان زمون او دا ډیر دیانتدار سړی دی ډیر لوی خیرخوا دی د علماو چې څومره لویه دښمني دې بدبخته کړې ده او د علماو دښمنۍ ته چې کوم دی د دین دښمنۍ ته چې دې ظالم څومره دا قوم روچت کړی دی دومره به بل چا نه یې کړي دومره ظلمونه یې کړي دي اوس هم دغه مسلمانان چې دا کوم د دې فتنې ښکار شوي وو د دې پسې روان وو هغې ته اوس هم مونږ چې کوم دی نو څه شی کوو یو درخواست کوو د عاجزۍ یو سوال ورته کوو چې بس دی که نه اوس خو ته راوګرځئ اوس خو داسې مه کوئ چې اوس هم تاسو دنیا په بل مخ باندې اړوي وو چغې سوري هم جوړې کړي دي غوبر هم جوړ کړی چې دا ډېر لوی ظلم وشو اوس خو مه کوئ بس دی توبه خو وباسئ اوس خو استغفار وکړئ اوس خو په خپل ګناه باندې نادم شیخ پیمانه شئ اوس هم نه پیمانه کېږئ او آخر تر کومه پورې وایي الله رب العزت فرمایي که نه و ام من اهل الكتاب الا ليؤمنن به قبل موته دا یهود چې کوم دی به هم یو ځل داسې کوي چې دا حضرت عیسی علیه الصلوۃ والسلام ډېر خلاف یې کولو ډېر خلاف یې کولو خو یو وخت به داسې راشي دوی به پیمانه شي او پوه به شي چې بس مونږ غلطي کړې ده او بس دوی به چې کوم دی نو راشي په عیسی علیه السلام باندې یو پوخ ایمان وړي تاسو هم د پیغمبر د یو وارث خبره خو تر اوسه نه منله هغه ورته چې دا ګوره فتنه ده ځان ته وساتئ دا چې کوم دی نو د دین دښمن دی د علماو دښمن دی ځان ته وساتئ دا د یهودو پیروکار دی د هغه یو ایجنټ دی ځان ته نه وساتئ دا خبرې به ته کولې خو بس تاسو په غوږ نه لګېد تاسو نه منله اوس خو یې ومني بس دی که نه اوس خو یې ومني توبه خو وباسئ بس دی اوس هم نه مني الله فرمایي و ام من اهل الكتاب او نشته دی هیڅوک د اهل کتاب نه الا ليؤمنن به خامخا ایمان بروړي په د عیسی علیه السلام باندې قبل موته مخکې د مرګ د دنه و یوم القیامت او په ورځ د قیامت یکون علیهم شهیدا شی به د عیسی علیه السلام په دې باندې شهیدا ګواهی کوونکی په دې باندې به ګواهی کوي چې ما څه کول او دې څه کول نو د دې زمانې مؤمنانو په تاسو به هم یو ګواهي کوونکی وي ګورئ دغه علما به در باندې ګواهي کوي چې موږ ته واز کولو نصیحت هم کولو دې ته هم فتنو نشاندهي کوله د دې د اصلاح کوشش هم کولو دې ته هم صحیح لار ښودله خو دې به چې کوم دی نو د باطلو پسې روان وو زموږ خبره په دې نه لګېده او د هغې پروا یې نه کوله څه به کوئ فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم بس بسبب ده ظلم من الذين دعا كسانو هادوا يهوديان دي حرمنا عليهم حرام کړو مونږ په دې باندې طيبات پاکيزه سيزونه هغه پاکيزه سيزونه او حلت لهم چې حلال کړې شو د دې د پاره په دغه یهودو باندې مونږ حلال سیزونه حرام کړ د دې د شرارت د وجې نه د دې د ظلم د وجې نه د دې د سرکشۍ د وجې نه وبصدهم عن سبیل الله کثیرا او په سبب د بندولو د دې عن سبیل الله د لارې د الله نه کثیرا ډیرو لره ډیر خلک به د الله د لارې نه منع کول بندول به هغه د یهودو عادتونه چې وګورئ هو به هو هغه عادتونه نن هم په دې خلکو کې دي دیم خلک بې حیایۍ ته راغواړي د دین نه یې منع کوي هغه دیني غیرت او جذبه ته نه ختموي واخذهم الربا او په سبب دا اخیستلو د دې الربا سود لره چې دا سود خواره دي وقد نهوا عنه او یقینا چې منع کړی شو دی د دغه سود نه الله رب العزت ویلی دی چې دا سود حرام دی ځان د نو ساتي می کوي خدای يهود چې کوم دی نو د سود شوقیان دي سود کوي د سود نه من کیږي نه واکلهم اموال الناس بالباطل او په سبب د خوړلو د دې اموال الناس د مالونو د خلکو بالباطل په باطله طریقه باندې په باطله طریقه باندې د خلکو مالونه لوټ کوي او خوري قسمه قسم ټیکسونه پتا باندې لګي ستا په سر باندې قرضې راخلي او څه شي کوي خوري نو واعتدنا للكافرين منهم عذابا اليما او تیار کړی دی مونږه للكافرين د پاره د کافرانو منهم د دین عذابا اليما عذاب درناک دردونکي عذاب
وإن من أهل الكتاب أو نشتري السوق ده أهل كتابنا إلا ليؤمن النبي مگر خامخا ایمان برولی دی پر عیسی علیہ السلام باندی قبل موتیه مخ د مرگ ددنا و یوم القیامت یو پورز د قیامت کی یکونو شبا علیهم پر باندی شهیدا گواہی کون کے فبظلم من الذین بسب سبب د ظلم دا کسانو هادو چی یهودی اندی حرمنا حرام کړو مونږ علیهم پر باندی طیبات پاکیزه سیزونا ها پاکیزه خوراکونه او حلت لهم چې حلال کړی شو د دې لپاره حلال سیزونه بل ځای کې الله پاک فرمایي وبظلم من الذین هادو حرمنا کل ذی ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما دا سیزونه الله پاک ذکر کړي چې کم کم سیزونه مونږ په دې باندې د دې د شرارت د وجنه حرام کړي وو د دې د بغاوت د وجنه وبصدهم او په سبب د بندولو د دې خلق لرا عن سبيل الله د لارې د الله نه کثيرا خډير واخذهم الربا او په سبب د خړلو د دې الربا مال د سود وقد نهو او یقینا چې من کړې شو د ان هو د سود خوراک نه واکلهم اموال الناس او په سبب د خړلو د دې اموال الناس د مالونو د خلکو بل باطل په باطل طریقه باندې نو خدا نه وایو چې دا چې کوم دی نو د ده پسې څوک روان دي دا کړي ټول یهودیان دي خو ما درته اول یو نشاندهي وکړه چې بعضې محققین علماو د اول نه چې کوم دی دا قوم پوهې کړی چې ګورې دا د یهودو ایجنټ دی یهودو ته لارې اوارۍ هغه عادتونه پکې شته دی او دانه چې په دې آیاتونو کې د قسمت معاملې داسې ده چې نن په دې آیاتونو کې هم هغه نقطې ذکر کیږي چې کوم د دې سره لګي نو دا د یهودو په باره کې دا آیاتونه دي دا څوک مه وایي ګوره چې دا د عمران خان په باره کې دا آیاتونه نازل شوي دا آیاتونه د یهودو په باره کې دي د عمران خان په باره کې نه دي خو بهرحال دا هم د یهودو جن دی دا به منئ ځکه چې د پخوا نه چې قائد محترم کا مخبر کړی ته نو هغه رتیږي نه ګورې فرمایي وأعتدنا للكافرين او تیار کړی دی مونږ د کافرانو دپاره منهم د دې نه عذابا الیما عذاب درناک وصلى الله تعالی علی خیر خلق محمد وآله وصحابه اجمعین ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين ومن قوم الحساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.